دا وزیرستان اعتراض کوونکي وایي پښتونخوا کې د پښتنو زنځیري وژنو کې آی اس آی لاس لري. شمالي وزیرستان کې د وروستیو هدفي وژنو په خبرګون کې یو ځل بیا زرګونه پښتنو لاریون کړی دی او د پاکستان امنیتي او استخباراتي ادارې د خلکو پر وژنه تورنې کړي دي. لاریون والو چې په میرعلي سیمه کې راټول شوي وو په دې سیمو کې د وروستیو هدفي وژنو مسؤولي د پاکستان امنیتي او استخباراتي ادارې بللې دي او تورې پورې کړی دی چې دا ادارې یوازې د ځان ساتنې لپاره جوړې شوي دي. په دې لاریون کې چې پکې دکاندارانو تاجرانو او د پښتون ژغورنې غورځنګ غړو ګډون کړی و وویل څو پورې چې د کار او ژوند په اړه له پاکستاني ادارو پوره ډاډ نه وي ترلاسه کړی تر هغو پورې به د خپلو لاریونونو ته دوام ورکړي. لاریونوالو زیاته کړې ده چې په شمالي وزیرستان کې د ضرب غضب په نامه له 15 کلنو عملیاتو وروسته هر ورځ ملکیان په نښه کېږي او پاکستاني ادارې پر یو وړاندې چوپه خوله دي. دوی وایي د پښتنو زنځیري وژنه کې د دې هېواد امنیتي او استخباراتي ادارې لاس لري او دوی ته نور د دې وضعیت دوام د زغم وړ نه دی.